الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وقال تعالى في مقام آخر للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرين كما يتون مباركة جمع استاشو دلوان دي تلاوت كلو الله جل جلاله بده كده حضرات صحابة كرامو ده الله ده دين سره ده غيصون محبتو او ده الله ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره ده دين بده اعلان بانه بیا سمرا نصرتو او سمر دورنگ جد جهدو داغی نبات بیا اللہ جل جلاله داغی دا بارکم دا مغفرت اعلان کرنے دے آیتی میں کہ اللہ پاک اگر تشریف آیا نہیں بیا داغی نا علاوہ ماتا دا دا حضرات صحاب اکرامو دا نبی علیہ السلام دنیا نا آخرت تطلو نبات ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سونا جن تیر کرنے کمی کمی اہم کارنامے داغ با حکومت کراغنے دارنگ دا امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ دارنگے دا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ او داغی نبات دا علی رضی اللہ عنہ مبارک تیر جمعے کے تقریباً داغی وضاحت ماسا ناسے کرو چناغ مبارک صحابی نے چھ پا بچپن کے یاد نہ ہے یاد لسو کال عمرے نے چھ نبی علیہ السلام علیہ ایمان تدہ غرانگر آگرے نے او پیار تیر عمرے دا شخور نبی علیہ السلام سے رہ تیر کرنے
غزواتو کې دارین نور مکو باندې تترزمین می او بیا د نبی علیه السلام دوی کې زوم ورزیدو د فاطمه رضی الله عنها د واده په صورت کې ډیر مبارک واقعات د علی رضی الله عنه او دې داسې د غریبې جن می دیګره تیر جمعه کې ماتا شو دا تسبیحات فاطمه باندې چې دا غی د غرنګ دی غلام مطالبه کړی وا او بیا نبی علیه السلام دی کړه لاغه او په دک کرل باندې دا جبرئیل علیه السلام د کریمات اورو 33 پیری سبحان الله 33 پیری الحمدلله 34 پیری الله اکبر دا د مانځه نه بعد یا د فرض نه بعد یا د سنت نه بعد خو د مانځه نه بعد ویل د دې ثواب الله جل جلاله ته داسې دی لکه د غلام مې سیوا دی په باندې مې اوس وایا کلمات علی آخرت ته کړه غلام بل درګم دی په دې زما غلام نه پکار آخرت مې پکار دی چې هغه دایمي دی هغه ټول عمر دی ناغه مبارک صحابی دی چې په لوګ باندې په تند باندې په نور مشکلات باندې ډیر مې صبر مدینه منوره کې چې کله بیا دا غلنګ دی واده شوی دی داغه نه بعد الله جل جلاله کله بیا زامن ورغلو حسن او حسین رضی الله عنهما او دا دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جرات زیری په دنیا کې ورغلو حالات ډېر ترنګ زمانو کې راغی دی بدی باندې هم دی ته باګنده سه وخت یې ډېر واړو او ډیر زیات محبت او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دوه محسوس سره حسن رضی الله عنه سره حسین رضی الله عنه سره او دا د فاطمه رضی الله عنها اولاد دی دا د علی رضی الله عنه اولاد دی په اتفاقا مدینه منوره کې داسې حال یو ورځ راغی امید ګرازی دې دی دوه ډیر زیات بیماران شو اتفاقا دوه بیمارانو نظر ورته لګیدل او نظر دا حق دی ال عین حق نظر لګیدل دا حق مسله ده هغه د بربیه کلمات دي داغه د بربیه دند دي داغه د بربیه وظایف دي انسان هغه په ځانه مېری شي بل باندې مېری شي او داغه په برکت باندې الله پاک د انسان نبی هغه کم نظر چې لګیدل دی بد هغه ورځي دی دوانو ته نظر لګیدل حسن رضی الله عنه او حسین رضی الله عنه او دا نظر داسې حق دی علما وایي چې دا کله کله د مور او د پلار نوم لګیدي شي اولاد ته اولاد پلار او مور د څونه ګراني او څونه محبت یې ورسره کله کله ګوګه د ډېرې مینې د وجه نه کله کله د ډېر زیات محبت خالق کېدو د وجه نه هم دغه رنګ اولاد ته نظر لګي په لحاظ د مور په کار دی خو نظر داسې چې ګوګه انسان کته ورځي او بالکل بسترې ته ورځي ډېر دغه رنګ د هغه خپل سره دی د مور په کار دی نو دې دوه د نظر لګیدل او داسې نظر شو چې روزانه به حسن او حسین رضی الله عنهما دواړه پته کړی کمزوری کېده فاطمه رضی الله عنها ځان نه خپاو علی رضی الله عنه ځان نه خپاو خو دا ډېر د غریبۍ حالت په دی باندې دا وټین دي ډېر ګزرانه ډېر انتهایی کمزور او ډېر حلال مزدورې باندې او چند کجورو باندې چند غرنګ بس یو څو سجن باندې اکتفا وا روایت کرا دي ورځ فاطمه رضی الله عنها په خپل قاون علی رضی الله عنه یې رډی بیماران دي الله دې کی چې دغه کې داولا زمونږ وفات نشي راځه چې د نیکې یو کار وکړو راځه چې کوی کته یو الله سره راحت وکي وعده وکي راځه چې یو الله سره وعده وکم هغه کوم ابد نه کوي امید الله د ذات نه لږ دي ته الله باندې باندې صحت ورګي هغه ته ډیره مې خلا ډیره مې خوخه دا وایا او فاطمه رضی الله عنها علی رضی الله عنه دا سو چې تم ز نظر منه او زب به یو نظر منه خدا سے نظر منو چې بای ګریا کاری نه دا سے نظر منو چې دغه چا د ښکارا کیږي نه بازی نظر به انسان د ښکاری نه وایي بیا انسان دی کمزور وي انسان د کی ذریعہ کاری راځي صدق لاور راځي شیطان دی هغه مخه انسان باندې مهنت کوي خو بازی دا سے وایي چې عمل یار چا د ښکاری نه نو فاطمی رضی الله عنها دوی زما خو مشوره دارا زما خو رائے دادا دا روزه چې د روزه دا سے پټ عمل نه چی چا د مینم دی او دی ګډوریا کاری نه راځي استمارو جی کې ویوا ندی وجن الله ارشاد پر وی درو جی بدنه ما زده قیامت په میدان کې انسان ته بخپل ورکو وکړه دا پټ عمل نه چا تخکاری نه اوسنګ دې مجلس کې د چارو جی نه کوئی چې په دندې نه دي لګره او عمل پټ او الله سره قدر سی واره او دا عمل الله ته پاره او بیا چې په روزه کې انسان سم ډېر پریږي او مده ډېر الله سره جوړي دا وی او ته زما خورای دانا چې دا کوم روزه ومنه زم روزه ومنه کدی الله خکړه نظر بیا پورې کول واجب شری مسله دارا او یوفو نظورهم او تاسو بیا خپل نظرونه پورې کې الله ارشاد فرمایي رومبی نظر مول په کار نه ک انسان او منی به هغه پورې کول لازمی یا واجب شي به انسان باندې چې کله عمل ادا شي اتا چې کوم نظر منل وي اکار به وشو بیا دا باندې واجب دی واګه مبارال علی رضی الله عنه دا زمان به راخوخه
زه درې روزي زماش وي درې روزي بس پر له پزینې زما کګل الله پاک حسن رضی الله تعالی حسن رضی الله صحت ورغ اغه وته زمان دا غرنګ نظر شو دا نظر یې ومنو دا امتیانی وغیرہ استاد یو سور زباد الله جل جلاله حسن رضی الله عنه تا حسین رضی الله تا د دې مور او پلار د دم د برکت د وجه نه هغه نظر ختم شو هغه نظر ته پری وته او دا لږ کم نظر وته لګیدلی یا او علی الله صحت ورغ د من د ټول مقابل شو ګرځېدو قابل شو ډیر خوشاله فاطمه رضی الله عنها ډیر خوشاله علی رضی الله عنه چې خدای الله پاک له صحت ورغ خو فاطمه رضی الله بیا داسې یو سور زباد علی رضی الله ته وچې خاوند دی تا ته یاد دي مونږ چې کم نظر منلو او پوره کول واجب دي د الله ارشاد دی راځه چې هغه نظر شروع کړو کنه روزه به نیسو ته به نیسې سبا می سما او دا رنګ دی چې الله حکم هم دی چې برابرې کو د مرګ پته نه لګي دا واجب په سیمه بیا پاتې کیږي اونې وی جوړه راځي دا خبره خبر ان ته رنګ دې شپې نه نیته کو کور کې کوم رسنو چې د بشمنی د بارې استعمال کړي وي په ما سیوا د وګونه فاطمه زهاوی مونږ د شپې اراده وکړه چې ځان له مونږ روزه نیسو ایمون کرا د وګونه علاوه هیڅ نه چې مونږ هغه ګوګره غرنګې امه دې تر رسیدلې وي خو مونږ زما خیر دی ایمون د شپې نه ګوګې دا نیت وکړو دا به امتحان راغره او دا غرنګې د شپې ما پښمنی مالې به زبوس کړي هغه باندې بیا مونږ سبا دا غرنګې د نفری روزي چې به مونږ باندې ګوګې هغه نظر خزي غاوند وانه سبا سحر چې ګل مسجد نبوي کې مونږ شو ای چاده ملمو نبی اسلام ته دغه خبر ویلمو چې دې نظر مننه دي دا خو رسول الله آیتونه الله نازل کو بیا ودا پته لګی دا چې تاسو غوړو عظیم قربانی کړل دا ډیر عظیم قربانی کړل او دا چې کله روز چې مر خاره شو اګه نن سبا چې نه نه نی ولس به یواله دا څه دوی کې رڼا وخل کاروبارو نه لاله او فاطمه رضی الله عنها علی رضی الله ته وی نن عمر او جن دا اوګه کې ګور کې سشته دی نه له هغه زما رای دا دې مدینه منوره کې ځاګه مالې کوم یو ځان وسیږي اغي سره بلا کار ما ډېر زیاتو ته وته ورشه او دا غي زه په مزدورې باندې کار راوړه زه به حکم اساس یې کور کې ما دا څه څه کار شي نو ورله کور دا زه به حکم انا مازیګر کې به دا څه تا ته سملو شي ته وایې به ځان نه درو جما دي د بار حلال مزدورې نه دا الله بده کړنګ درو جما دي باغې باندې تنظیم برابر په روایت کې راځي چې علي رضی الله عنه لارو هغه يهودي دوی کې تاسو سره سکاري کنه مزو زما کور ولا تیار ده نن یې بطور مزدوره راګه اوی وته اوشته دي نو بازو کې راوی ودا څه د وړې کار یا بل څه یا بل څه اوی ولا ورګ او بیا باغی باندې وسره خبر مګلا چې د دې په بدنه کې وتا څه د دوه وربشه ملاوی ک تیار یې هوای نه او ک تیار نه نه کې مونږ بل چلا ورکو ډیر کم مزدوری و تیار اګه چې حلال مزدوری نه کوي کم چې نه بیا په ډیر حساب حلال مزدوری خپل برکت دي او علی جان وته ډیر زیاده ډیر زیات دي مبارل ارکار د کور ته روانه ماسبغین ماسبغین دا او فاطمی رضی الله عنها کار شروع کو لګیا د کئ کئ خود مازیګر نه مخکې مخکې ارکار برابر دو او بیا علی له والا سامان غی له یورو او روایت کرا دی غوا به شروع لري دا غی مس طریقې سره بیا وټه پخې غلې اوسو طریقې دا غی زمانه سختې وي خدای نه د ماغان د بار بیت په دغه رنګ چپاتی تیار کړو ان قریب وا چې د مسجد نبوی نه ګوې کې د بلال له دیو आवाज د اذان راغلی ان قریب وا اوس دا ډنګ ردی باندې دومره سخت امتحان راي دا ډنګ اتفاقا یو مسکین راي مسکین راي او د دروازې نه بار आवाज وګ اے دا الله د پیغمبر علی السلام کور والو اے دا الله د پیغمبر علی السلام دی دې خلکو ډیر زیات بد حال مې ډیر انتهایی مجبور یم او د سور زکی کی زما د لوګي د تند ګوي ګدار حال دی چې سما ته نه دی ملي شوی دا الله مې واز او تاسو د الله په محبت کې ماته سراګ فاطمه رضی الله عنها علی او تکته علی له او دغه فاطمه ته د الله محبت یاد او د الله محبت خو صحابه ور غالب دی میدان جهاد کې دامن دی بچی پر خودل او بیبی پر خودل سونه دا د الله محبت غالب هیڅ به غالب نه د الله محبت او د الله پیغمبر اعظم صحبت دا غي سره ډیر زیات نه بیا کول بچو ته کزې دي مې خپل بیا نه تا او نه دغه نور کاروبارو دا مومن دی وای دا چې کوم علاقه کې مومن کوي کدا ادم مرتبه الله راکې وی فاطمی رضی الله عنها زما خدا خو خدا چې ګوې کې موږ گزارو کوه او الله محبت را دی یاد وی علی رضی الله عنها ټول سامان چې سونو په دغه درې د اکبر اوټه تیار شوی مغه مکمل راوا وسو غلې ورکړي هغه له ورکو چې تا اډه غټ فریاد وکړو او دا موږ ګوې کې ایمان والے یو او تا زمون ډیر فریاد ورې کړو والا وی بیا د کرنګ سره وګور کې باقي شو باقي سپاده نشو
مفسرین لیکلی دلته خپل آیتونه الله نازل کړو ور یک لوله دا غډیر محبت په الله غالب دی او دا رنګ غډیر زیات محبت دی نبی اسلام سره په دې مرض باندې بیا د ګرنګ د شپې د معمول مطابق د روزې د روزې اراده وکړه نو پېشمنی مالک ور کې بیا سره بوبو موجود دی باقي سره موجود نو هغه خوراک دي ته نصیب نشه خوراک ختم شه خدای الله پیغمبر دغه خبر هم نه چې زما په زوم باندې زما په تر زوم باندې او زما په ډیر باندې دغه داسې حال دی اني هي تراس کار کو په دې مشبه باندې بیا د ګرنګ د معمول مطابق وبو اوس کړي او بیا سماره هډي او ته وي او يهودي ته ورشه که سکار ور سره وي نو غکار تیر ولا زه وکم مونږ ته بس بیا ملو شي وی علي او د معمول مطابق بیا لاره يهودي له سکار ورو او د ګرنګ ماسپخینا بعد کار شو بیا وته پورین په شان کوي کې ور به شي ملو شي اتفاقاً بیا چې د ګرنګ د ماقام رو جماعت ته ني ادا دی غنه فیرو جی نی ولوی چې کنه دی باندې ادا نظر فوج باندې بیا واجی به شوی وی او رجی دا غدم کې یو یتیم راغې او دروازې له بهر ولاړو او دا سي پریاد چې وای کې دمن را والي سي نشتا سي مدارین دا ورنګې بیر غټ پریاد دا به زد دې مر باندې به امتحان راغې یتیم خو دې چې راغې پریاد ته وګړه دا غي دې مشکل ته وګړه نا غدې مرز باندې رو جماعت دې کې بیا دا غرنګې سي چې تیار غړې دي او په سلیم یې راځه وګړو هغه غلا ورکړه خپل باندې سره په یو باندې اکتفا وکړه او بیا د غره کې موسم یې د روزې نیت وکړو په وشمنی باندې سره په یو ملو شو بیا سره ملو شو په درې مرض باندې روایت کراځي بیا د غره کې خوراک تیار شو او د غره کې د مودی نه سکار رول او پاوی باندې ورپسې ملو شو په درې مرض باندې کې دی راغلو چې ته تی پاګم چا کېت کړو او داغه نه داخلا شه او ډېر تکلیف پته ملو شو او کې دی راغلو د غره کې تی پاګم دروازې سره درې او د الله دا نیم به کې واغسته داغه نه باندې دارنګ دغه غوښتو په واره کې مطالبه وکړه یلی او بیا د غرنګ فاطمه ته وي او ټول سامان جمع کړو ور کړو ولا د لوګي او د تندې د وجه نه پر روایت کې راځي چې فاطمه رضی الله عنها د ملا او د ګیډې په تړلې یې دومره بل ګورو هغه لوګ په انتها کړو صرف وګو په ملایې دي باقي نور څه نه نو اوبه د الله په محبت کې کلا یتیم ته اکل کې دي ته اکل د غرنګ مسكين دی ور چې څلورم سهار شو وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی کې ځهاري چې ماول غا دغه علی او دا کیفیت دا څه کمزورې کمزورې معلومې ده اوس اله مو د نو چې دا څه وجه ده دا چې د انسان غ بدن د لوګي د لاسه په دلې کې پرې روزي او درې شپې ما سیوا د وګونه وی دې په چې ته دا څه معلومې کې څه کمزورې شان ښکارې او دا چې د شګل په دې بار باندې تاسو وجه ده وی دا د ټول راس کار ده الله پیغمبر ته خبرې څه وې نش وې ناظری چې دا غلنګ کارو اسن بیمارو سین بیمارو او زما بیبی زما د غلنګ نظر منلې و لیکن چې درې اورو زه غندم سخت امتحان راي دا الله محبت کرا د اعلان کړه امون د الله په محبت کسی ورکو امون لږی روزي برابر شي نو زمون غرو جنا لا خو پرون زمون غرو جوا غبل رزم وا غبل رزم وا خو نبی اسلام او نبی اسلام ته زار وخت دی د مسجد نبوي کې چې د فاطمی حال څنګه لري استاد حال لري تعلیم سه حال لري وی دا روی د الله پیغمبر په خپل ملاقات کولی شي الله په محبت کې تاسې خلک دا غ صحابه دي دا زه اکثر جمعې کې وایم دا نن جمعې ته دوه پاسا وې درا سې درې نه دا دې خلکو څخه قرباني کړې دي دا څه پاسا نه مونږ نه دراغره دا دې خلکو ډېر عظیم قرباني کړې دي کومه عظیم قرباني چې بيبي چې انسان د جون زوړ قیمتي ملګری او دا غره نه غیر پرخه ده الله دین دې منډه والیا به چې څو انسان ته ګراني اے پرخه دي ګرمه یې نه درې دي کتلې اے بخبو باندې په هزار ته ملي کېدلې تبوک میدان د په عادیو کې حاضر ذاتو رقا وې رقا په عربی کې ټوټې ته وې چلډې ته وې او بلار کې دي صحابو نګونه پرې وته او د پټکی کپڑے مې راکټ له باغې باندې بخمو ته ولا او بیا ته موږ تروانې ګرمي ډېر زیاته وه هغه زه ذاتو رقا و ته حدیث کې ویل چې نه ټکرو وال جهاد د ډېر صحابو پټکی شې دي نو باغې ته بلار وګې او د خپې په تلل یې نګاه پرې وته زمګم ګرما الله رکه کړي دي باغې را پیاده وانه د نړۍ قرباني او نبی رسول الله مته چې زړه پاتې نه حال معلوم کو او نبی علیہ السلام جسم راغ نو سار بیا ټیم تیر شو وا ته دومره لوګي د دومره تم دی باوجود وی فاطمه رضی الله جوا کور ته چې څنګه راغ نبی علیہ السلام او علی هو اپه مسلمان باندې کوی کې ناس تا د لوګي او د تم دی باوجود بیا الله سره محبت او مسلمان باندې ناس تا او دغه خبر شکریا دا کولا چې موږ د کور له مسكين ته خوراک ملو شو زمونږ د غریبې د کور له لګو کې یتیم ته خوراک ملو شو زمونږ د کور له کې دې ته خوراک ملو شو په دې پر فکرې چې زما له ګوې ته غرنګي حلال مزدوري او له غرنګي الله پاک زما ته غرنګي زما په غریبانه یو غریب ته پیدا ورسوله په دې نن له شکریا دا کول بګاوي نن تیانی
امتحان کے اللہ انسان پوری صرف جائزے لی پھر سبا کا صورت روان دے سورہ عنکبوت کے اللہ دا خبر شروع کر دی اسے بستا سو جائزہ علم امتحان بالا وہم لا یفتنون داریک سر پا آمنا بان اللہ فرمائی میں شکلہ سے لے ربطا سو جائزہ علم من داغی طرح امتحان شروع کی جی دے امتحان دا والدین پا بارکے ہو داغی نمخ کی بل امتحان ہو من اللہ بل امتحان شروع کی من تاسو ترجمہ کے امتحاناتی دا گوری چلے کہ مومنان کم دی اور دے کتا کریں گے کاذبان کم دی ٹھیک ہے کلک ایمان والا کم دی اور دے کتا کریں گے افواکیتوں والا کم دی وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُؤْمِنِينَ وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ اذا اللہ کا اللہ بھی کہا رکھو مجھے دیکھے منافقان کم دی اور دیکھے کلک مومنان ہم کم دی نبی علیہ السلام کی سنگ اللہ اضافت کریں گے پا اب مسلح بانے ناس تا وہ تسبیحات ہو نبی علیہ السلام کی سنگ دیل آواز ورگ دا غدیر لگ دلاسا اور دا غدیر تنت دلاسا اور دیکھے تم رہ طاقت پہنچ رہا ہے مسلح نے پیغمبر علیہ السلام ترہ پاسے دلے ہو اگر لگ تم رہا آپ غالب شے ہو وہ نبی علیہ السلام چھے دے دے کیفیت تو گئے اور پیان علی تو گئے اور دارت نبی علیہ السلام نے وہی نزول شروع شو وہی نازل شو اس اللہ پیغمبر علیہ السلام بچے نبی کا نام دلے دا عائشہ رضی اللہ عنہ رہے تو پیان ممنگا خبر نہ کرو نبی علیہ السلام سرا بس یہاں پر اقبل ترانگ رہا لو اور بدن بدا سے گئے کہ رپیدو والے شو تمک رنگ بدا رہیں گے زیر شو کلے دو سر شو وہی دے نہیں پاکے رہا تا اقبل سرا دی ومنگا بے چھے خدا خیر کی زمان دا عمل چھے اللہ دا بقبولی کے قبول بنائی وہ دے کہ دا اللہ پیغمبر علیہ السلام نے چکلے وہی لارا دا طول کارگزاری ہوتا اللہ یہ وکم دے سنے سی پارے کے رولے گرہ وَيَطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا اکا الفاظ اللہ رولے گا اے نبی اسلام استادا مبارک زم استادا دا ترز وے او استادا لور دا آغا مبارک جماعت دے آغا مبارک کورنینا چی بدی زمان محبت دمر غالب لے شیخ پلے روجماتی کی دبارے کوئی کسا نیش کرے اور دا روجماتی باوجود ہے اگر خورا کہ یتیم لے ورگا یسر لے ورگا قیدی لے ورگا مسکل لے نبی علیہ السلام ہاں چکر وہی اثرات تلار ادی لڑی زیاد مبارک با دے ورگا سستا ستا دے قربانے ببارکے تاتا سے جگہ عمل ادا گا اللہ جللہ جلالہ داغی ببارکی آیتر ناصر گا اور آپ در قیامت پورے تلاوت کی کہ سستا سبکی پورا پورا جائے گے قربانی تو مرے زیادہ دار صحابہ کرام اور قربانی لی علی جہو ناکہ خلیفہ لی صلو رنگ چلو رب اخبر خلافت زمانے کے تم راضی بھی قربانی لی معبوب نبی کریم علیہ السلام جگہ شفقم قلبانی ہے امید را گلے رمکی مکرمی قلق انہوں پر خورو احدیبی مقام کے دیا غصل حوشوہ دی نبی علیہ السلام علی جہو تو اے دار رسول ہمیں خبر توری کا لیکل اثر میں شروع کرو محمد رسول اللہ دار رحمہ کلمات وی کہلے چھ بیا اخت لالو دا مکیہ مشرکان دا چھتا خط وارے دیکھے چھے کہ خبر دا کریں گے منگو لی کلے چھے آئندہ کال بمونگا رازو او دنی روز یہ درش پیے بتے رو من بو عمرہ کو من تب آئندہ کال سنو آئے دی کال خیر اتنا سے منگو آئے غالب یا منگو واپس دو منگو دم ورگو اگئی کی کلے چھے میرا خط ناو کافر دا سر کی ریکنو نبی اسلام دانو محمد رسول اللہ دا مکیہ کافرانے نہیں دا رسول اللہ تکٹ کے صرف محمد علی کے رسول اللہ تکٹ کے منگو رضا پیغمبری نہ منو وہ خط چکل واپس رہا گئے اما واحد والا کسی کم خط رو رو نبی علیہ السلام آگی خط منی خدا رسول اللہ پاکے نمی نویتا تکٹ گئے نبی علیہ السلام علی سے تو فرمائے دا خط تاوری گئے دا رسول اللہ تکٹ گا اگر وہ تبی دانش مکوئے نبی علیہ السلام تبا حقیقت کے رسول اللہ ہے دیبا لگیا ہی دیبا لگیا جتا رسول اللہ رہے اللہ تا تا گئے کہ رسول اللہ رہے رہے تو پیغمبر علیہ السلام اگر محبت تو مخالب ہو نبی علیہ السلام تو بیا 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 علی خیر پل حالے تھے کٹکا سکو رسول اللہ یوم وینا نبی علیہ السلام منگا نشکٹ کو لے تو اللہ پیغمبر دی بل اگیا ہی وی داخیہ نبات یا بل صحابی دے وینا نہیں خو علی سے کتونا محبت غالب ہو لے پیغمبر علیہ السلام چاہا رسول اللہ علیہ وینا کٹکو لے نشو اللہ کی پیغمبر علیہ السلام تو ہوئے لیکن کتونا محبت پی غالب دی وینا نبی علیہ السلام تو بل اگیا ہی تو رسول اللہ ہی تا تا اللہ رسول اللہ علیہ وینا تا تا اللہ پیغمبر علیہ السلام علیہ وینا بلی وہ صحابی دے داتی خیر پہ کٹ گا ادا موہدہ رہ گئے کہ جنگ رازی سلحہ کے بالحال پہ دڑے رہ زیادہ رہا ناغہ محبت دے پہ حضور یوں بانے چھے دا پیغمبر علیہ السلام کوئے کہ رسول اللہ نے پس کٹکون سے تیار نہ رہے دیو عظیم کوئی بانے رہے بارحال دلی روح کی صفت تغمات آستا ہے لگا لن لن بے بائی نہیں دیا چونکہ انشاءاللہ بلی جنے لگا ہوں گا دخبر پیغمبر علیہ السلام صیرت سے رہ گو ایرہ عظیم امیاشتہ ربیع الاول تدیو مبارک امیاش کے زمان نبی اسلام دنیا تراغرم دے اور بدیو مبارک امیاش کی دنیا ناخرت تتلم دے علی رضی آغا مبارک صحابی دے چکل نبی علیہ السلام حج لراتو علی پدہ کا مکبہ نے یہ من کیا نبی علیہ السلام تو خط تذریب آن سے پیغام ہو رہے گو علی جی راضی میں کوئی کہ دارک مکیم ہو کر رمی ترازہ ساروی گو رپا گئے علاقے کی گئے تمیلوشو زن سے حج ترا ہو رہا
ني علي رضی اللہ عنہ زان سره سن غان راوستو د حج موکیلا مینا ده سن غان ډیر بی قیمت لري د یمن نه لاګینا او بیا نبی اسلام باغی باندې خوشاله او 63 غان نبی اسلام په خپل لاس باندې نهر کړی دا غی له بعد 37 غان دا غی تیر د غرنګ علی سره تور غا ویلا واکی په نهر غا او په مینا کې وی نبی علیہ السلام علی روته فرمایل اے علی تو قربانی دا عمل اللہ دا دونه گران دے دونه خوخت دے دونه پسندیدے اے علی کا زما وفات شو جنا او دنیا نا اخرت تلارم تو جسو کال جاندی ار کال بما بسی قربانی کے اے خدا وصیت کرو بیا با ہر کال علی روته گران نلول یو رزی وطو صحابی وی او دا تولی ار کال بلو گران نلالے یو دا لڑیر شیدی کنا بودی کنا دا یو زما خپل قربانی ده او دا یو ماته وصیت کړی د نبی علیه السلام چې دا دومره عظیم عمل دی دومره اوچت عمل دی قربانی د الله په نوم باندې دون حلال پیسې الله له ورکول وینه ته یول بې غرضه بې لالچه ډېر عظیم قربانی والا عمل دی دا هغې پوجې د انسان الله پاک مغفرت کوي هر کال بیا ورته مینا کې ارشاد فرمایلو بار ډېر ښکلی مخې ترګڼ دی دنیا په خپله زمانه کې خپل حکومت چې کله راغی تو بیا یسو نصیحتونه کړي دي حسن رضی اللہ عنہ حسین رضی اللہ عنہ ادارنګ چند صحابو دا او تقریبا دا نصیحتونه ټول خلکو لپاره عام دي هغه کې وی په زمانه کې باغ کست تاسو عالم وای دا عالم تعریف ته پخپل غړو حسن دا حسین دا دا عالم تعریف ته پخپل غړو فقیر شه د ورګي عالم هغه سړی ته وای سوچ دا الله د رحمت خلق نو مې رکینا عالم یا وسرونی چې دی بخل کولا دا الله د رحمت امید ورګي الله دا سي ذات دی رحیم ذات دی کریم ذات دی چې دا غي وو دی انسان الله سره تعلق پیدا کی دا د ابي سي بنا دا خپل بچو دا صحابو دا انا زلي ته تاسو عالم وای کدی دا الله د رحمت تعلق نه امید کوي وي تاسو بیا ته عالم وای زین دا تعریف کړي وي چې ګره خلکو کی ګناه وي نه نو کې دا ګناه له بچو ټینګ وای کی چې نه پدې سم نه لاویږي پدې تابا نه اغه اغه ګست وي تاسو عالم نه وای چې ګناه چا کیږي باغی په دغه رنګ زور ورغی پدې بده نه روني پدې بده الله سره ملاقات کیږي څه جواب ورغی چې د ګناه غل په لفظن کې یره به راګي وې دې کست وتا سو عالم وای دا راځي په وینا د امانت په نه هم سره نو کوي کې د ګناه په اړه کې تاسو کور کې دغه رنګ بچی ورول شي چې بچی ګوره ګناه مکوا حرام چرته ونه کې پردي مال چرته کور ته ورونه خبر کې بسګې ما بچی کور ته حرام چرته نه جوړه بچو ته داسې وصیت کړي دا زمان حق دی وګه سال له بتاو قبر کې پراده دا بچي هم حلال مزل کی استاس و انا بوت یا گئی اٹی پتا ده قبر کې اجر ملایي او بازی پلاران داس هم بغشت الله دی لګي بچو ته وی بس ولا خلق وغا اسټ کې او دا غره می کوا دارنګي کوا دا د نار خبرې دی باسي نو زب الله قبر ته بزی کنه بزی او دا زی به غلط کار کې لمبه ته بوت پتا نه کیږي تا ولا خراب تربیت کړو دا سی او دور باګه دا چې پلاران به سار وختي بچو نه کسو ورګو بچي دا مزوري مام کړو خلی به ته دی او دا کنځل به دخل کو برداشت کولی زما یو بزاد به همي کوم روپي حرام وروري بچي کې ته حرام ورو ته بوشه الله بوش دا سی قسم ولا ورګو بچي ته رنګ خاري لاس راجا او چې حرام کو کرو نه لري دا د ابي سي وینا نه دته ځګا ادرې نه وی هغه سړي ته عالم وای چې قرآن مجید وینا سره سره تخپل خبر وانه تخپل عمل ډیر زیات دی قرآن مجید کے اللہ پاک ارشادات را دی گئے ایک اوامر دی کہ پابندے دی اگے سر سر پخپل بانی امری او اخر کے صحابہ تے نہیں بیان کری بنا چ زما کو مت کی بتا سے غلط پیدا کی گی چرے قرآن دا حروف پہ مرے کی بند راتی نان دی منو کی گی ربان دے سر نہ گئی دے رہے کی نہیں گئے او جانے خبر ہے دا داس زمانہ میں زما کو مت مان راضی چرے قرآن مجید دے الفاظ سیدھا دے صرف مرے کی برادی اے صرف وے نا جانی نہیں دس دا حلق میں بیگو کی سینے تے کوزی کی نا اغه خبره کړه وا او بیا فرمایل اے زما صحابه او دا رنگ دي مسعود فرمایل به چن نصیحتنا تاسو په دنیا کې او چن کسان دي دا غي د محبت نه دا غي د تعلق نه دا غي د مجلس نه دا غي د ناست نه دا غي نه بتا سو ځان ساده ظاهر کې بتا سو تخکاری چې ګوي کې د دې محبت خنه لیکن دا غي محبت خنه یو په کې دا سړی یاد کړي او دا احمق سړی کما کړي احمق سړی د محبت نه ځان ساده د دې وکو په سړی ته دوستانی میدان ساته وې دې په ظاهر کې تا د ښکاری چلی زما محبت والے وي دې په ظاهر کې تا د محبت پر اجاري حقیقت کې نقصان والے وي نو جامع نصیحت او تا ته پتو لګی چې کما کل سره وي او سمي وکو په دې عقل نشتا دا سی خبر وو چې کوئی ګستاخون حیثیت کو ظاهر خراب شي وې دا د محبت نه دا د مجلس ته کوئی ځان نه روم سره دا هغه وینا ده دې نه وی وې ته دروځن سړی د مجلس نه د دروژن سړي د محبت نه د دروژن سړي د تعلق نظام ساده زکه ودي تا ته په دروغ باندې مرشي راني زه کوي او نزي لري کوي دروغ دروغ کې نه کوي
اگو جدا سے میں تخبری کی تو میرا سوچے گا مضبوط نہیں تو دینا میں بیعت کرے گی اب یہ خبر سے گئے گی نیدی بتا تو میرے شیر سے گئی اور نیدی بتا تو میرے کئی کوئی کہ پتروں کو بانے اتبا بے اعتماد ہو کہ میں اس کے حقیقت جدائی دوئے میں صحابہ تو نہیں ان تو بخیر سری تو شوم سری تو محبت نہ انتہائی جان دے رہے سرے تو علی سے وسیعت کے پورے بچوں تھا پولو مت ہے تو بخیر سری آرمے کے وقت شعور ہوئی تو شوم سری بکرن میں محبت نظام سانے زکا بتا وہ ودا سے مسئلہ راہی کہ تا بڑیر اشد ضرورتی اور دا ہٹے کہ بدستا دا محبت نمک وارے زرے سونا خبشی آٹے کی محبت وانا پکاوے چھے بما مانے مشکل را رہے تکلیف راہے چھے آواز رمی اقوالا رہے دا باقی وسیعت تھی آخر کے صحابو دا رہے وی دا بدکار سری بدکار سری نہیں چھے بدگولوں میں کی لگیا رہے دا بدکار سری دا محبت نظام نہ رہی سے زکا دی بتاو کونوں سر محامخ کے دا سے الزام مدہ بانے لگی نعوذ باللہ اقبلہ بدکارہ نہیں اگر تار سلی بدکار اخکاری نیک سلی تار سلی نیک کاری بس سلی تار سلی بدکاری دے نسیتی لی باگے صحابوں تھا آخر کی صحابوں تھا نہیں وہی دے انسان دا اقبل عزت نہیں دار انسان اقبل عادت تھے دے انسان دا اقبل عزت دار انسان اقبل عادت تھے دے جو سنگا عادت اختیاری نہ کریں گے بدو کوئی کہ معاشرے کی عزتی اور دے جو عادت سو نہ خراب استعمالی اما رنگ به گوی که دادم معاشره که دکارن گی ابی زتی بی دکارن گی دخالت واقعا خبر و سر بی بی دیر آقا مبارک صاحبی نی چلی کلا احد میدان تلالو نو با احد میدان گی بزر اخبر تور باکی روان اور دیر کارمانی با احد میدان گی کرے وی نبی علیہ السلام اتفاقن زمان گی دستر گونا پناشو دو دن گی اغتاس تیار دی سلورو مسی بارک معلوی لیوان نا جہانا گوی که ابو سفیان قابلی والا حمل اور داغی نمک کری تو شکست ملو شو اگر پچاس صحابہ کرام داغی ہونڈے نے راکو شو چاریس لس صحابہ بھی بیام ناستو کچھ کلا راکو شو لگا دیں گے ابو سفیان کا پیدا رالا اور نا کہانے با صحابہ وانے ہم لوگ لان چھے آگے نا اویا صحابہ شہیدان شو اور دا اللہ نے پیغمبر اسلام پاکی غاخون مبارک اور مخ مبارک زخمی ہو دقا دیں گے کافر و آواز لگو اور نبی علیہ السلام نے شہید شو دیوی ما چلا کلمات کرو رہے دو بس ما دا گرنگی یو خمی طبیل تر خراب شو اور تورا میں قدیمیت رابار گرا چی تورا واپس دن نکول نیشتا دا خبر پا ماڑی را جیبو لگی دا احد میدان کی علی سے بھی چنا دا اللہ پیغمبر زمین بلارو زمین دا جن ختم دون جن باتے نشو بس محبت پر غالبو و اتفاقن دا گرنگ کہ دا اللہ پیغمبر صحابو شاتے کرو وا مخ مبارک زخمی شو غاخور مات شو اوی دا کینول سیب دا او میدان گرم دے اما تورو رابار دا پدی نیت بانے چی بیا تورو دن نکول نشتا وہ دی کہ میں نا گہانا وہ کہ دا اللہ دا پیغمبر ازام بچے حرم مبارک بانے دا جنگ پہ دوران کے نظر لگے گا ما بھی اللہ شکر دے پیغمبر ازام کو جندی دیا گا دے وہ زخمی دے آلین کا آواز لگے دے جاگے والے شہید گا وہ تورو میرا آواز وہ دی کہ کافر و حملے دا پار ارادہ بولا چی دا اللہ پیغمبر ازام زخمی دے انکلی بلے گا کہ تورو پہ چلے گئے وہ صحابت پہ احد میدان کے دیر راتا ہوں راتو دا ڈیم کے یو صحابی والے بو گزار کے تو سنی ہو تو نیو لے ڈال دا رنگے بل کافر بڑا تو پیغمبر اسلام دا ڈیم کے آواز کو علی سے علی اگے کے کسان تے راتی جو سما دفاع ہوگا او دا رنگے یو او ڈیم کے تیزے کرا لے ما او بلا کافران نے پتر بانی بلا مردار گا تو میں کلم گزارو نشی او نا گہانا بیا رب پیغمبر اسلام آواز کو علی سما دفاع ہوگا او بیا دا رنگے جو بیری بڑے وہ ہت میرا کہ تے عظیم کافران دا غرزوری جی او بلا مردار گئی لے لے خلق او بیا شکل احد میدان کے دا رنگے شکست ملو شو کافر ہوتا صحابوں نے چلے اویا کسان شہیدان شوی دی او دا غی نواز چکل اللہ پیغمبر سنگ آگے میدان میں کور ترا دو آگے میدان کے جبریل علیہ السلام راوے او دا علی رضی اللہ تلے کارنامے پر بارے نبی علیہ السلام تو گئے کہ خوشخبری ور گرا ستا پا دے میدان کے نمچے علی سے کم قربانی گرا او تو میرے دا رنگ ستا دے پا دے بارا عظیم کافران در باندرالو تیرے ہو چلے والا بلا کافران غردول وی نبی علیہ السلام تو جبرائیل علیہ السلام لے تعریف ہوئے تو لاہوت میدان کے لئے جبرائیل علیہ السلام لاتے رہے نو چی پیغمبر علیہ السلام دے خوش آرے نا اگر رکشو دے خوش آرے نا اللہ کلمات ہے وی انہو منی و انا منہو انہو منی و انا منہو بی آخو حدیث اتنا سے انسان دے چی اگر زمان ہے تو اسے داغا نہیں اگر زمان ہے تو اسے داغا نہیں انہیں کوئی کہ غمہ تو نہیں زیرے زیادہ تو نہیں زیرے وی جبرائیل علیہ السلام چکل تو کنا آغا وطن آواز کو نبی اسلام تا خود اخکل کلماتو بھی چھے انہو منی و انا منہو زد جبیر علیہ السلام ہم چھے و انا منکما زدی بھی آگوئے کہ تاس اتوانو نظار شوئے تاس اتوانو یو بس اتنا سے محبت میں ناگا آدھی بھی ہوئے دیر مبارک صحابی دے او دا آغا با شہادت پا بارے گئے چھے بیا ظالمانو دے بیا تلو کوفی تا او مکیر موسمی کے سکزانو دارے میں سم مشکلات و خبر دن باسلا ایت خوارج ہوئی تو قرآن مجید یہ آیت تے غیر ہونی ہو ام الحکم الا للہ وہ پیسلے بسرد دا اللہی منگا خلافت ملافت نمانو اور داری سے پھیلا پہ سازش شروع گا دی کوفہ کرے
او دا رنگ کوفی تا پس لارا کوفی تا لارا او دا علی سے نعوذ باللہ دا شہادت ببارے گئے چلی بشید کو علی برازو اگر تا رو پتم نو دی ظالمان و سازش سازش او بیا اتفاقا پا کم سہر چا غبانی گزارو نوزو دشپی میں اتفاقا حدیث مبارک رائی سیرت کی نکلی لی وی پیغمبر علیہ السلام سے ملاقات ہوش دا فتنہ چکل لگا خورش فائن الحکم الا للہ خواری جو چمن میں خلافت نہ منو پیسرے دا اللہ بس کافی دی ملا منگا پا جگہ بل جا حکومت نہ منو اگر تا پیغام رسید دشپی اے نبی علیہ السلام سے خوب کی ملاقات دی جو اے نبی علیہ السلام دیر میں تکالیف دی دیر میں لگا وی تو دعاو کا کنا اے اللہ انگو بیا بخوب کی دعا کروا پیغمبر علیہ السلام علیہ طریقہ کھولا اے اللہ دے ظلم نہ دے زیادی نہ دے خلقو دے مشکلات نہ میں اے اللہ لنو سا دے اے اللہ دے قدردان و خلق مل مسیح آتا غرنگی گاون میں نصیب گئے مصبا سار چرا پاس ہے رو ازامی کو کہے کہ دے غرنگی داخل ٹیم دے اخوب کی پیغمبر علیہ السلام سے ملاقات شو اوتا ظالمان دی تریہ کسان دی شدید آگا ٹیم کی کوفی کے دے مسجد دے گیر شاہ پیر اولارو تیارا ہوا یو ظالم بھی چلی کر اسنگ دے مسجد نہ راوتا یو کس بھی گزار پا دے سر بانے گرے او بل کسے گزار پا دے بدن بانے وہ تاغیر درہ سے انتہائی زخمی اتور رہے پدرے مرض بانے بیا حالی دیا ہوں تلے ظالمان دلا سا وہ ایک شہادت کے بلیے رہے دامے دے صاحب کرم سو مبارک واقعہ دا ابو بکر صدیق رہون والا بیا دے عمر سے بیا دے عثمان بیا دے عدی ہوں ببارکی انشاءاللہ جن وفا گرہ آئیم دے جبہ کہ انشاءاللہ دخبر پیغمبر علیہ السلام چھ دنیا دا کم ٹیم کے نبی اسلام پیدا شوئے کم دا سے گوئے کہ کارنامی مکی موسمی کے اوش میں تورات علماء با کم پیشن گویا نے ورکولے تو پیغمبر علیہ السلام پیدا شا او بیا تو کمی طریقی سرا داری پرورش شوئے او بیا تو کمی طریقی بانے محبوب نبی کریم اسلام حلیم سعدیت ملے شو او بیا دا غرنگ طائف تابعہ مختلف بولا کو تلارو بچپن کے دا پیغمبر اسلام سنگ دا غرنگ شد کے سر شوئے او بیا نبوت نمک کی کم حالات دی نبوت نبات کم زمانہ دا انشاءاللہ جن مفاوگا سیرت پہ انشاءاللہ انتم میں اشک شرکو چنون تا کم از کم دخپل پیغمبر علیہ السلام سیرت کو منتا معلومی دا پا منگا نے ضروری مسئلہ دا چنی زمان پیغمبر سونو دینو کری کمی کمی کی بی سرے وعدہ کرے کم اکم پا کی گئے کی پیغلا با کم اکم پا کی کونڈا با کم سرے کم جا کی وعدہ شوئے لے کم سرے کم جا کی سو لوریانے لے سو بچی دی رکانے لی اکم کم پیم کے وفات دی چلا کم از کم غد غد علم خمم تی انشاءاللہ اندجو میں کی بدخپل پیغمبر علیہ السلام تا سکینو کیسا خبر گیری بطور گو ماں کدے بازار کے چھتے یہ کافر زمین دکان تر آدم نشو چھتے پخپل پیغمبر بان ایمان لرے ستا پیغمبر سو ہوتی نے کری زمان تے نمون وارد بھی بیانو زمان یقین لرہ دی جو ملگے تے نمون وارد اسے اگر یہودی بتا سو ہوئی کہنا تا سنتا سو پیغمبر دے تبا کلیمہ کے بے چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلیمہ جز دے محمد رسول اللہ او تا تا دم رہی لے منزل چھتے ماں پیغمبر سو بھی بیانے کرو اسے تے خبر خبر دے کہنا خفگان خبر تھا کہنا تھا داخل پا مقابلے کی کیونے کہ اورو اور علاقانا تھا چاہ تا علامہ اقبال تعریف کیا دی اگر وہ فرض لے چاہ تا قادی اعظم تعریف کیا دی چاہ تا فکر نور پی عدس اخل کو تعریف کیا دی علاقہ دقبل پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم سیرت چاہ دا من دیمان جز دے الحمدللہ انشاءاللہ کوشش کرے سارے بار بجون بار مخ کے مخ کے راز رہے اے اب تک یہ عرض دا اب تک یہ عرض اونی میں گھنٹے کے دن نا چھ ماہ تو دون علم ملاوی گی مگر کہ زاری کر دیر سے نا پکار رچے مو تے روزانہ بیانے دی کوشش پکو انشاءاللہ اللہ جل جلالہ نے ساسو رحم محبت دارنگ دارا تک اللہ پخبل دربار کے قبول و منظور کر دے سبحان اللہ و بحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب الیک اے اللہ ما در صحابہ کرام دے سو خبرے اے ملبرت دا عمل پنیت بانے بیان کرے داغی خکل کردار داغی دا غرنگ دا خلافت زمانہ اے اللہ دے ملگوڑے پا توجہ کے اورے دل اے اللہ دا خدمت دے وینا دے اورے دو اے اللہ پخبل دربار کے قبول و منظور کر دے اے اللہ بیا دے ملگر کے بچا والدین وفاتی اے اللہ دا غٹور دا پارے دا مغفر سریعہ اگر دے اے اللہ سونا بیماران دے ملگروں کے دے ملگروں کورنوں کے اے اللہ طول طرف سنن تخبل عبادت دا پار نصیب اگر دے اے اللہ دا رسک حالان دروازے پا دے طول بانے کلو اگر دے اے اللہ دا ملگر اس طرح نبی علیہ السلام دے حدیث دا صحابہ سیرت دا اے اللہ دے دا مختلف و معلو دا مختلف و علاقونا اے اللہ راغری دی پر مسجد کے اتناس دی اے اللہ دے ملگر دا حاضری خلائے پخبن دربار کے قبول و منظور ہو گئے اے رب کریم اسم چی صحابہ اکرام و اتباع والے جن تر گرو اے اللہ دا سن اتباع والے جن من خدای توفیق را نصیب ہو گئے اے اللہ دا من دا تول دا واگانے پخبن دربار کے قبول و منظور گئے اللہم ربنا تقبل منا انکا انت